امریکا سره د اړیکو په تړاو او همدارس د امریکا سره د دوه اړخیز امنیتی تړون د لاسلیک کولو په اړه راتلونکي ولسمشر ته ستاسو توصیه څه ده؟ لکه چې ما د امن په لوجرګه کې وویل چې امنیتي تړون تر هغه نه امضا کوم چې سوله رانسي. زه اوس هم په دې عقیده یم که سوله رانسي، د طالبانو سره سوله به نسي او امنیتي تړون امضا سي، دا معنا چې دغه سیاسي وسیله، دغه ابزار سیاسي د جنگ به دائم د یو پردي په لاس کې چې د افغانستان په خلاف استعمال کړي کله چې زړه غوښت. ظاهرا به د امنیتي تړون تر امضا وروسته یو څو شپې شاید قراري راسي، خو هغه ابزار سیاسي چې د امریکا او د پاکستان په لاس کې دي د افغانستان په خلاف، هغه سیاسي ابزار به د منځه نه وي تللي. هغه سیاسي ابزار یوازې او یوازې د سولې د پروسې د تطبیق د لارې د منځه ځي. نو لهذا د سولې د پروسې تطبیق یو حتمي او ضروري خبره.